دي نو بس ډیره ګرانه خو نو ماشاءالله ډیر خروان دي پر جھوٹ گیند سہار کے پیار دوبارہ نہیں ہو سکدا دې پکې چې اوس پورې چام نو کو جیتا کنه مونږ ته ډیر فائدہ وکړه بسم الله الرحمن الرحیم ګرانو منوارو نه سره حق سمجه کړو زمي استا سو په خدمت کې حاضر یم تاسو وګورئ چې نن دا ګرما ګرمي دا نن دا دومره ګڼه دا د سبب وجه دا د خیبر میډیکل یونیورسيټي میگا فن فیر چې 2019 سره شوی دی او نور کله په شاندې یو ځل بیا د خیبر میډیکل یونیورسيټي کې دا میگا فن فیر ارنج شو مونږ به تاسو ته د هر یو کم سټانډ چې کم سټانډ چې کېدلې دي په هغه مونږ تاسو ته هغه د هر یو سټوډنټ سره دا هغه چې کم اونر دی هغه سره مونږ راو آیت آباد اس 5 فیسټیوال تر غلم کیم یو زړن ډیر شکر گزارم دا ټول د کیم یو سټوډنټیان هغه ګل دی په وایس دي ډیر کلی طریقې سره دا فیسټیوال روان دی زموږ کوشش دا دی زده ان شاء الله نیکسٹ ایئر دینه کامیابی نیکسٹ ایئر به دینه کامیابی ان شاء الله موږ ټول خو فنکشن خو عوام راهون شو دی موږ عوام د بار ډیرا خوشاله خبر ده چې دا شی او زه شی مینه چې دې وخت دې زموږ سره د کیم یو ای پی ایم ایس سټوډنټان هغه سټال لګولې دا هغه نه ته پوسو دا هغه د سټال بارګی جی السلام علیکم زه کیم یو سټوډنټ یم ای پی ایم ایس تورنپور 7 سیمسٹر اور سٹار کو مالا گولے فوڈ دی پکی گیم دی پکی فوڈ کی مسرے بریانی دا سپگیٹی دی پکی ادا میں اور دے شتاش بریانی دے گرانا گرانا کھنے دا خیر دا کٹو چھ کو کرے ریٹ نو امدا دی نو بس ڈیرا گرانا کھنے نو ماشاءاللہ ڈیر خراوان دی سم دی پکی فنگر فرائز او سموسہ چاٹ دی پکی اور دے علاوہ پکی گیمز دی میرر گیم دی پکی اور دا بیسٹ ایٹنگ گیم دی پکی اس کا شین دی نو سبورے تقریبا سنگ حالات سنگ روان حالات ډیر خراب دي او ما حساب نه دی کړل تی زموږ ډیر خو وو کشمیر ټی او کافی ډیر ځات کوم ډیستریبیوټر خلکو ډیر ځات خو کو ډیر خو کوالټی ده زموږ سره خلکو په دې باندې ډیر ځات خو کو ډیر ځای کو دا اده میگا فن فیر باندې میگا فن فیر خو ډیر خو ایونت او سنټان د پاره ډیر خو ایونت خو کو ټول پکې انجایمنت کې انټرټینمنت ده غي د پاره سړي سره سره نو ډیر خو په کار د چبار کال باندې کیږي بل سال تر اغلی چې باغی د کیمیا ای پی ایم سټوډنټان اغوی سټال لګولې دا غوینه ته بوسو د سټال بار کې چې دا غوی د دې سټال بار کې دا غوی څه تاسو راځي جی زمونږ په خپل سټال کې دا روزیز کې خودلې دی ویت کارډز فری کارډز او فرایډ رائس دی پکې او گیم دی پکې چې اوس پورې چام نو کو جیتا کنه موږ ته ډیر فائدہ وکړه غا سم زیات هو په گیم باندې سم زیات را شو بس خدای لکه زموږ فرست ایکسپیرینس دی سټول لګولې ولا خوند شته پکې دا به زه تاسو سلام کوم پس سلام نار زارې چې موږ د المایدا یو نوی برانچ اوپن کړی دی فیس 4 کې موږ دا غوي مارکیټینګ لپاره د تراغلی بیسک موږ سره باربیکیو شته باربیکیو نه ناچوز دی پاستا دی فنگر فش دی وینګز دی پیزا دی اور منٹ مارگریٹا جڈے اسپیشل ڈرنکس دے دیجیے دین علاوہ موږ سره ریسٹورنٹ کې کافی آئٹمز دی تای دی کنٹیننٹل دی ایٹالین دی اور کنٹیننٹل بار دی ہر قسم ڈرنکس شیک جوسز اویلیبل دی تاسو خواست چې تاسو یو ځل لازمی وزٹ وکړئ والسلام ماشاء اللہ ډیر زبردست ریسپانس موږ ته ملو شوی تر اوسه پورې کافی سټوډنټان راغو اور ډیر اپریشیټ کوم گا اور موږ امید دي چې نور به ان شاء الله دین موږ تاسو ته خدای غدار کوو اخی ته پاره موږ خیر چې موږ دین سټالم لګټ کو نو شې تاسو ته نبي نبي راو په خبرتا چونکی اسلام په خبر کې پوټ لګ ډیر دغه نشته دی موږ وای چې اسلام آباد چې کوم لاهور کې فیسلټیز هغه موږ دلته کې مروړو اے گوارا نه هو سکدا پر جھوٹ گیند سہار کے پیار دوبارہ نہیں ہو سکدا پر جھوٹ گیند سہار کے پیار دوبارہ نہیں ہو سکدا تو مینوں پوچھنا کوئی سوال چل دور کتے میرے نال کے تیرا ہو جاؤں میں کسی اور کہوں میں کسی اور کہوں فی الحال گلے غلطی جو بھی کر رہا جانی السلام علیکم مائی نیم از محمود اردو پشتو میں بات ہو کہ نہیں جی اگر آپ پشتو میں بول سکتے ہو تو بہت خوب اگر نہیں تو اردو میں بولو جی جی مائی نیم از محمود رحمان اینڈ وی آر فرام پشاور یونیورسٹی یہاں آئے پیزا بھیجنے کے لیے 10 پیزا منگوائے اٹالین سے اینڈ ون پیزا کوسٹ 800 اینڈ ابھی تک تو دو پیزا آلموسٹ بک گئے ون اینڈ ہاف سوری and hope so ke sare bik jaye and we have some profit as well thank you zabardast hai pura mazam hoti hai waasta jadeera mehrabani mana tas sir bole bhai
ډیر مزه کړه ډیر ماشاءالله ډیر زبردست پن پیر دی موږ ته د غره پر پند پر راغلی او ډیر مزه کړه بریانی دا او د دې نه پته وسو چې نور دوی سره سس دي او ست اسره دي وکي سمره د دینه سیل وشو جی یاره جی موږ سره سپیشل بریانی دا شورما دا او دې وخت کې بس یو 1500 سیل کړي دي نو دا می وړو چې تاسو بریانی چې ډېر زیاته ګرانه خرڅوي نه جی 100 روپے ریټ ته عام ریټ ته هر سٹال کې 100 روپے ریټ ته چې کوم ډېر مهرباني مننه ګرانه باندې خرڅو زموږ رونه دي ښا خجی خام مزہ ماشاء اللہ کراؤڈ دے پڑھ گیا کراؤڈ دے اور مونگ فریش جونیئر آکو گول گپا شو پاپڑی چاٹ شو دیں لوگ چاؤمین دے او پاستا دل فریڈو پاستا اور مونگے خوشحال جیسے ایکٹیویٹی روزانہ کی گئی الٹا اور مونگ اپریشیٹ کرو ارگنائزیشن لا سر ډیره مهرباني د دې کیم یو ای پی ایم سټوډنټان چې دی هغه دا دغه ډیر چې انجای کوي چی ډیر ټیسټي ډیر مزیدار خو نه پرایز زیات دی از یوزوال وځي کنه نو نه خمه زاره دلته الخدمت فاونډیشن چې کوم چې د ضرورتمند خلکو ضرورتونه پوره کوي دا غي د پراغوي هر تر وسه خپل کوشش کوي موږ دلته الخدمت فاونډیشن سټال لګولې ده صرف دا موږ د سټوډنټس ته د اویرنس باره کې موږ د کوچیر دا اکټیویټیز چې کوم یو کیږي دا لایف کې کیږي روان دی خود هیومینټی بیس باندې موږ چې کوم سټال لګولې ته راځي خپل انټرست شو کوي موږ سره بهترین پلیټ فارم دی سټوډنټس لپاره کم سٹوڈنٹس کے کم سارٹ آف سکلز ہوئی ہیں منگا گیتا پلیٹ فارم ورک ہوا منگ سر آرفنیج تھرو آؤٹ پاکستان منگا چکم چینل زمگ چلیا آن گوئنگ پروجیکٹس سے زمگا اور چکم پروجیکٹ زمگا شو دی پاگے باندھ منگل تو بریفنگ ہم ورک خلکو تا اویئرنیس ورک ہوا چکم از کم کم از کم تا سدا خپل دا لائف چکم یو دے لگ وقت دے معشومان اللہ یتیم خانے لا ہم ہم ورک پکار دیجیے منگتا جی ڈیرا ڈیرا مہربانی تھینک یو جی تھینک یو جی مناظر د مختلف قسم سٹالونو سره موږ کته چې فوډ سٹال دی گیم سٹال دی دا سره سره تاسو شوکت خانه مو خپل سٹال لګولې دي موږ دلته بیسیکلی دا سورته غریبانو پر راغلی یو موږ چې غریبانو پر سره ډونیټ کو او دا موږ چې موږ سره خلک ډونیشن وکړي دا خلکو ته فائدہ به ورسی کنه دا پر چې ډیر بیماران ډیر غریبان په دې هسپتالو کې پراته دي چې یو ته مسله یو سره فیر وشي کنه نو زه به څنګه سټوډنټان نه لستاسو خو جی جی یو سو راغلی دي ماشا الله سره ان شاء الله فن فیر ډیر غری ډیر غنه ده پکې ان شاء الله راضی به خلک جی موږ سره دا مطلب ډونیشن غری کارت دی او سورته شرټ سی موږ سره دا غری لکه موږ 250 ډونیشن واړو کنه دې باندې دې کې دوه دي نه اني ثینګ مطلب اوچتا ولی شي کنه کدي دا غواړي کا سم اخستل شي دي نه جی 250 کې جی جی 250 او سم اخستل دا وخت جی موږ خو ډیر ښه ایونت دی موږ ډیر ښه محسوسو دا موږ پکې سٹار لګولې دي دا کې گیمنګس کو موږ دا فیس پینټینګ دی او دا کالج ایڈورٹائزمنٹ دا پارا موږ دا لګولې چې موږ پکې کالج ایڈورٹائزمنٹ کو اور دا گیم دی راځي تاسو موږ خیر ټرای کې اوکے او څه پر څنګه څومره سیل شوی دی سټوډنټان راغلي کنه انجوای او جی ډیر راځي سټوډنټان ډیر راخلو خلکو گیمونه موږ فیس پینټینګ موږ اور ډیر انجوای کوي موږ خپل ډیر انجوای کوو شکریا دا خپه خپه خو نه خو بس آیټمز مولا غوړي دي نو واغې سیل په انتظار کیو نو او څه پر څه صورتحال دی اوسه پر صورتحال بس خلک پینټینګز ګوري شوارمه ګوري بس خام شوارمه خو سیل کیږي لګیا دي جی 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 کو چې دا پینټینګونه هم سیل شي ما خامه پورې کرا جی چکن باربیکیو ہے اور چکن ٹکا بریانی ہے ہم این سی ایس کے اسٹوڈنٹس ہیں جی ٹھیک اور فی الحال تو اچھی ہو رہی ہے سیل اور میگا فن فیئر کے بارے میں آپ کی کیا خیالات ہیں کیا حساب بہت اچھا ایونٹ ہے ہم ہر سال آتے ہیں یہاں پہ بہت انجوائمنٹ ہوتی ہے اور کافی انتظار ہوتا ہے ہمیں اس ایونٹ کا کافی انجوائے کرے ہم تھینک یو دے داغوی چکم سٹال لگا لگا بار کی دن معلومات کو چس صورت حال دے دیو دا سٹال دے وقت بسم اللہ الرحمن الرحیم زمن کا فرسٹ ٹائم ہو چمنگ سٹال لگاؤ دس از سو مچ ایکسائٹمنٹ اور منگ تا ڈیر زیادہ فن ملاو شے انجوائمنٹ ہو زمن سارا کشمیری ٹی ہو کافی ہو رہا سارا فلاورز دے رہا سارا اور سو مچ زمن سارا آئٹمس دی اور ڈیر کھلے ایکسپیرینس زمنگ ہو شو زمن نہ ڈیر زیادہ سیل ہو شو اور منگ ڈیر زیادہ انجوائمنٹ ہو ڈیرا ڈیرا تھینک یو تھینک یو تو ڈیرا ڈیرا مانا نچتا زمن تو پوسو کو دے پن فیر بارے کے منگ لرا لئی اول خدا چی فن فیئر اصل کی دا دے انسٹیٹیوٹ نہ دے دا بلکہ ٹولو دے کیم یو کمبائن نم دے فن فیئر اس ساز پر ریپرزنٹیٹیو ساز طرف نا ما خپل پورا پورا کوشش کلا جے سمرا دا منگا دا ارگنائزنگ ٹیم سمرا ریلیٹڈ سب پرابلمز از امنگ دا سٹوڈنٹ اغا حل کو او دا غینا مطلب ہٹ کر چ سمنگ ساز دا پارا کولش دا پی ایم ایس سٹوڈنٹ دا پارا دا من پورا پورا کوشش کنا دے او انشاءاللہ جے دا سم فنکشنز را جے دا سدا غرا جے دا غا من ساز دا ریپرزنٹیشن دا غی بس دا مطلب کوشش کو جے دا ریپرزنٹ کی دا ریپرزنٹ کیا دا سدا غے موقع ملا شار کے پارٹیسپیشن جی ڈیرے ڈیرے مہربانی تھینک یو تھینک یو
دا نن چې کوم میگا فن فیر و دا به تاسو چې ډیر زیات خوښ کړی وي او په دې کې مختلف قسمه سټالونه چې هغه هم تاسو وکتل چې کوم کوم سټالونه لګېدلي فور سټالو کتابونه چې څومره مختلف قسمه سټالونه لګېدلي او به تاسو ډیر زیات انجوائے کړی وي. د راتلونکي ویډیو پورې مانې سره الحق مصدق تا د کیمرمین نور الله خواځه خیر سره راکې اجازه چرته چې خاد آباد خوشاله اوسئ. موږ په خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ. د لوی الله په امان. پر جھوٹ کہندے سہارے کے پیار دوبارہ نہیں ہو سکدا پر جھوٹ کہندے سہارے کے پیار دوبارہ نہیں ہو سکدا تو مینوں پوچھنا کوئی سوال چل دور کتے میرے نال کہ تیرا ہو جاؤں میں کسی اور کہوں میں کسی اور کہوں فی الحال او گلیے غلطیے جو بھی کر رہا جانی پر یہ بھی دے تیرے بن کنج مر رہا جانی عمر جانگے لے سنبھال عمر جانگے لے سنبھال کہ تیرا ہو جاؤں میں کسی اور کہوں میں کسی اور کہوں فی الحال کہ تیرا ہو جاؤں.